لا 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 إلى قولي دا غويدا بارم دواوكي ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم رب العالمين دا صدقي جارية لتاسونا أو هاقا لچانا چه دا مصاريب وكي كي أو دا خرج خراجاتي كري دا الله دي قبول و منظورة كي چا من دي ترد بكي كري چا مالك و مكونة كري طول و تري الله تعالى عجرون ور كي أو مزيد دي الله تعالى تاسو توفيق در كي چه دا خزمتو كي دي مسلمانان و دي مجبور خلقو اواز واوري اغوي تا دي عبو سهولتون برابر كي دغه ماشومان و تسونا پایده را پکی دیت نرمی ده بس رب العالمین دی هغه چا صدقه قبول کی صدقه جاری دی الله تعالی ورته وګرځي دا کو یان چې هغه په دې کې مصارف کوي او خرچه کوي او مالک او مفونه کوي ربنا تقبل منا الله دې مولانا صاحب دغه ماشومان دعاګانې مجوته او زپاره دی قبول کی وجدا دا چې دو دوان ستر نعمت چې دا بل نشته او موږ تاسو له هم پکار دی چې موږ تاسو دی پښتون ترست سره کوم کو پښتون ترست به دی خلکو سره کوم کو نه کوي Я хочу, чтобы ты меня хватал. Хорошо, хорошо. Ты что-то подводишь?